بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم د پاک الله په نوم چې بخون کې او مهربانه ده. ګرانو عزتمندو درنو شملورو پښتنو مشرانو همزولو کشرانو او زړه ته رانږدې ګلالو ماشومانو، زما د اړخه د زړه د کومې د مینې نه ډک سلامونه او نیکې پیرودنې قبول کړئ. ملګرو، زه نن تاسو ته د شپږو زرو کالو د یو پښتون په حیثیت، د څوارلسو سوو کالو د یو مسلمان په حیثیت، د څلور شپېتو کالو د یو پاکستان او د څلوېښتو کالو د نیم پاکستان د یو غلام پښتون په حیثیت مخاطب یم. ملګرو، د نن نه درې کاله مخکې ما یوه انټرویو ورکړې وه چې نوم یې و پښتنو یا به یو کیږو ګنې ورکیږو. نو چې ماته د دنیا د ګوټ ګوټ نه چې کوم ځای کې هم پښتنو خویندې وروڼه میشته دي، هغوی چې ماته کوم د مینې پیغامونه راولېږل او زما په کومه طریقه سره مرسته وکړه، نو زه د هغې ټولو د زړه د اخلاصه شکریه ادا کوم. ملګرو، نن چې کوم پیغام زه تاسو ته درکول غواړم، د هغې نوم دی د غلامۍ زنځیر. ځکه یوویشتمه صدۍ ده، د ټولې دنیا خلک آباد شو، د ټولې دنیا خلک آزاد شو، خو موږ پښتانه لا تر اوسه پورې د پاکستان چې دویم نوم یې پنجابستان دی د هغوی غلامان یو. نو زه نن دا کوشش کوم چې زه تاسو ته هغه ټولې وجه وښیم چې په کومه باندې موږ د اوسه پورې غلامان پاتې شوي. نو ملګرو، زه به نن د خپلو مشرانو که زموږ مشرانو څه غلطۍ کړي هغه به هم زه تاسو ته ویل غواړم، ځکه چې مونږه په راتلونکي وخت کې هغه غلطۍ ونه کړو او چې کوم هغوی صحیح کارونه کړي دي چې هغه په سینه پورې ونیسو او مخ پر وړاندې باندې د خپل ازادۍ د منزل طرف ته روان شو. خو چونکې زمونږ په غلامۍ کې د انګریزانو ډېر ویلاسو، نو په دې وجه باندې زه بیا د هغه وخت نه شروع کړم چې کله انګریزان دې سیمې ته راغلي وو. ملګرو، په پنځلسمه او شپاړسمه صدۍ کې چې کله په یورپ کې یو ډېر لوی صنعتي انقلاب راغی او هغوی یورپ د ترقۍ په ډګر باندې ودرول، نو په دغه وخت کې د هغوی اوږې او لالچي سترګې د دنیا د هغې ملکونو په مال دولت باندې ولګېدلې چې کوم لاره د ترقۍ په لاره باندې روان شوي نو. خو په دغه وخت کې د فرانس نه نیپولین بوناپارت هغه یورپ په مخه راغستی و، چې انګریزانو ته هر کله د اوچې لاره بنده شوه نو هغوی سمندري بیړۍ تیارې کړې، په سمندري خټه راواچوله او د دنیا په لوټ مار پسې راووتل، چې په دغه وخت کې دوی د برټش ایسټ انډین کمپنی په نوم باندې د تجارت په غرض هندوستان ته هم راغلل. خو په دغه وخت کې یوازې برټش ایسټ انډین کمپنی نه وه، بلکې فرنچ ایسټ انډین کمپنی هم وه او پرچګل ایسټ انډین کمپنی هم وه. خو انګریزانو په خپله چالاکۍ په دوکو شاکو او خیارتیا دغه نورې دوه کمپنۍ د هندوستان نه وشړلې او په خپله د هندوستان په دولت باندې خپلې خپې مضبوطول شروع کړل. ملګرو، په دغه وخت کې چې څه کلونه تیر شو، دوی ته یو احساس وشو چې په راتلونکي وخت کې داسې حالات جوړېدی شي چې زه د هندوستان په دې مالو دولت باندې خټه اچول شم او دا د سرو زرو مرغۍ زه په پنجره کې بندولی شم چې دا به صرف ماته چغېږي. نو په هغه وخت کې دوی ته څه خطرې پېښېدی شي؟ نو هغوی ته دوه خطرې وې، یو ورته بین الاقوامي خطره وه او یو ورته علاقایي خطره وه. بین الاقوامي خطره هغوی چې وکتل چې دا الجزایر نه واخله، د افریقې نه تر د سماټرا د جزرو پورې انډونیشیا، او د هغه ځای نه راواخله د چین د سرحده پورې،
او بیا د بلقان نرواله تر د هندوستان او د افغانستان پورې یو مسلمان آباد دی. او بیا په تیره تیره د مشرقي یورپ نه واخله تر د ایران پورې سلطنتي عثمانیه چې د څلورو سوو کالو نه د مسلمانانو د مرکز په حیث وجود لرلو، نو دا ټول مسلمانان دا د انګریزانو په یو ډېره لویه خطره وه. نو په دې وجه هغوی دا سوچ وکړو چې کله موږ د مسلمانانو دا قوت ټوکړي ټوکړي کړي نی، نو موږ د هندوستان دا مالو دولت په مړه خېټه بلا شرکت خیر خوړلی نه شو. بل طرف ته دوی چې کله سوچ وکړو چې یاره هندوستان الله تعالی داسې جوړ کړی دی چې د دریو طرف ته سمندر دی او شمال مغرب طرف ته وچه ده. نو ملګرو ده دا سوچ وکړو چې د سمندر د غاړې خو مونږه محفوظ یو، ځکه چې د هغه وخت کې د دوی دومره لوی سمندري قوت و چې دوی ته بیا د سمندرونو شهزاده وي. خو د شمال مغرب طرف ته چې کومه وچه وه، نو ده هغې ته سترګې خړې کړې، ځکه که د سنټرل ایشیا نه څوک راپاسېدلي دي، که سکندر یونانی راغلی دی، او که زموږ مشران راغلی دي، نو هم په دې درو تېر شوي دي او دلی یې پته کړی دی. نو ملګرو زه تاسو ته یو خبره کول غواړم، پښتانه الله تعالی د بادشاهۍ دپاره پیدا کړي دي، پښتانه د غلامۍ دپاره نه دي پیدا شوي. مونږ په هندوستان باندې درې سوه کاله حکومت کړی دی، درې نیم سوه کاله. نو ملګرو چې هر کله انګریزانو ته پته ولګېدله چې دا درې درې په راتلونکي وخت کې په کار ده چې مونږ دې ته نږدې ورسو او په دوی باندې قبضه وکړو، خو د بدقسمتۍ نه په دې درو باندې یو قوم آباد دی چې هغه قوم ته پښتون ویلی شي، چې هغه د خپل ملک د خپلې خاورې سره د خپل ځان نه زیاته مینه کوي. نو په دې وجه که څه هلې ځلې به م په دې درو باندې کېدلې، نو هغه پښتون د دې نه بې تفاوته پاتې کېدی نه شو. نو په دغه وخت کې ملګرو پښتون سره دوه لارې وې، یوه ده چې یا به د پت د غیرت د ننګ د پښتونولۍ نه دا جګه شمله راغسته او د دښمن په خپو کې به یې ښوده او د غلامۍ او د بېغیرتۍ ژوند به یې تېرو، او یا به تورې ته لاس کو او د خپل وطن دفاع به یې کوله. نو هغه تورې ته لاس کړ. ملګرو دلته انګریزان لګیا وو خپلې خپې مضبوطولې چې هلته په افغانستان کې په کال اوولس سوه او اووه څلوېښتم کې احمدشاه بابا د افغانستان پاچا شو. زه ملګرو په دې خپل مشرانو به ځان له ځانله پروګرام کوم، زه په تفصیل کې نه ځم. کله چې احمدشاه بابا د افغانستان پاچا شو، نو په هغه وخت کې د پښتنو درې سنټرې وې، یو کندهار، یو کابل او بل پېښور. احمدشاه بابا به په دریا بولان راکوشو پېښور ته به راغی، پېښور کې به هلته په تخت کېناست، د پښتنو د ټولو د کشالۍ به حل کړې او بیا به واپس ته. او که ده به په دلی باندې حملې هم کولې، نو دې به اول راته پېښور ته، پېښور کې به ورسره دا نورو نوم یو ځای کېدل پښتانه، او دغه شانتې به د دلی دروازې ډبولې. احمدشاه بابا د درویشتو کالو په عمر کې پاچا شو او د پنځوسو کالو په عمر کې زمونږ د همیشه لپاره جدا شو. انا لله و انا الیه راجعون. دغه نه پس دغه زوی تیمورشاه په تخت باندې کېناست. هغه اولنی کار چې کوم وکړو، د کندهار نه دارالخلافه کابل او پېښور ته راوړه. اته میاشتې به دې په کابل کې ناستو او څلور میاشتې به دې په پېښور کې ناستو. پېښور د افغانستان سرمایه دارالخلافه وه. او یو ورځ دې د پېښور نه روان شو کابل ته، چې په لاره باندې ناجوړ شو او مړ شو. الله تعالی دې وبخښي. او بیا چې کله وروسته شاه شجاع هم پاولنۍ پېره د افغانستان په تخت باندې کېناست، نو د برطانیې سفیر هغه له د سفارت کاغذات په پېښور کې په بلا حصار کې ورکړل. دلته انګریزان لګیا وو خپلې خپې مضبوطولې
چې هغه وخت مرغې چې دوست محمد خان د افغانستان بچا شو. ملګرو، په دغه وخت کې شاه شجاع پنجابي سکھ او انګریزانو سره سازش وکړ چې په کندهار باندې وروخیږي. په دغه وخت کې په پیښور کې د دوست محمد خان رور یار محمد خان حاکم و، په کندهار کې شیردل خان او پردل خان و. نو چې کله شیردل خان او پردل خان ته پته ولګېده چې د انګریزانو او د پنجابي سکھ په کومک باندې شاه شجاع په کندهار راخیږي، نو هغه د خپلو ورونو نه دوست محمد خان نه کومک واخست چې هغه د شیردل خان او پردل خان کومک له کندهار ته راشي. دوست محمد خان کندهار ته راورسېد سره د خپل فوجه، جنګ وشو، شاه شجاع ته شکست بلو شو او دوه خپې دوه لاسه لودیانه ته وتښتېد. او دلته د هغه د فوج مشر چې یو انګریزو کیمبل نومې و، هغه د دوست محمد خان په لاسو کې بندي شو. خو دا د مخکنی یو ټاکل شوی پروګرام و، پری پلانډ. انګریزانو ته پته وه چې کله دوست محمد خان د خپلو ورونو حکومت ته کندهار ته راشي، نو دغه شانتې به د پېښور د دفاع دپاره نور څه قوت پاتې نه شي. نو په دغه وخت کې چې دوست محمد خان لا په کندهار کې و، رنجیت سینګ د انګریزانو په کومک باندې په پېښور باندې وروخت او په پېښور یې قبضه وکړه. دا د کال 1304 دشم خبره ده ملګرو. په کال 1305 کې دوست محمد خان د خپل ورور سلطان محمد خان په مشرۍ کې په پېښور باندې د حملې کولو بندوبست جوړ کړ او په دریا خیبر باندې خپل فوج راواچو او دوی پسې وروسته را روان شو. اوس به دوی په سبا په پېښور باندې حمله کوي چې په دغه وخت کې ده ته پته ولګېدله چې زما ورور سلطان محمد خان او ورسره نور فوجي کسان مشران هغوی د رنجیت سینګ نه او د انګریزانو نه پیسې اخیستې دي او هغوی له نور لالوچونه هم ورکړي دي. نو په دې وجه یو انګریز لیکوال دی، هیولډ نومې دی، هغه وایي چې دوست محمد خان راپاسېد، قرآن شریف ورسره په لاس کې و او د فوج ته یې تقریر کړو چې ګوره دیارلس کاله تاسو زما نمک خوړلی دی، دونه پښتو راسره وکړې چې پېښور چې دا د افغانستان زړه دی، دا زه د انګریزانو او د سیکانو نه یو پېره واخلم، نو بیا که تاسو شاه شجاع سره خبرې کوئ که اچا سره خبرې کوئ ما ته به اس اعتراض نه وي. خو چې سر سر کېده نو دغه بې غیرته قامخرسه بې ننګه بې پښتو خلک دوی د رنجیت سینګ طرف ته اوړېدلي وو او دوست محمد خان درګړي درګړي ستړې ستومانه بغیر د حملې نه کابل ته راستون شو. ملګرو، د هغه وخت و چې انګریزانو د هندوستان نه خپې راچاپېره کړې وې. خو په دغه وخت کې دوی ته یو خطره پېښه شوه چې ګینه روس په انګریزانو باندې په هندوستان حمله کوي. نو هغه هغوی یو څلور وفدونه تیار کړل، یو یې ایران ته ولېده، یو یې پنجاب ته، یو سند ته او یو یې زموږ د پلار نیکه خوږ وطن افغانستان ته. ملګرو، دوست محمد خان دپاره چې کوم وفد راغی د هغې مشر الکساندر بانس او د هغې مسکې چې څه خبرې شروع شوې نو هغه ستاسو مخکې بیانول غواړم.